خوخ می ده یو خکوره چه جانان بشی کنه بشی خوخ می ده یو خکوره چه جانان بشی کنه بشی سم پزر کافر ده مسلمان بشی کنه بشی حایس پتور سپینو نده سه با جانان خو غنم رنگ خون کوینا بگام زړه باندې سشوی و کلار نو بگام زړه باندې سشوی و کلار نو قسم دې ټولش پېټ وخت بل کار نو هر شپه چې می یادېږي هغه ته هر شپه چې می یادېږي هغه ته چې په زړه کې می اوسېږي هغه ته تدا غوشه زبزل صبر کړم تدا غوشه زبزل صبر کړم که څوک زمانه پتا زیات مې نی چې هیر می نکړي ستا دوستی می پر اختیار خوخه ده چې هیر می نکړي ستا دوستی می پر اختیار خوخه ده او سلام په مینه در لېګم جواب ستا خوخه ده هغه زما سره خبرې کول نه غواړي او زلی ونه دا غی سر اختر کی ملاوی دو پتا مناسیم لکه چی زرد ران مور شو را تا داسی خکاری hey. لکه چی زرد ران مور شو را تا داسی خکاری ترسو چی ما نوی یاد کرده تمی نیادوی زی پجون که اڑو ستا خب کرده لیم ما تر دوم را محبت زما جانان کرده ده کسو کې بد وای نو زه اورې دې نه شم الن کې ما پسې د ګل ځوانه تاوان کړې وې دا باندې وای پسره باندې نگرانی لیونی پس تزل را باندې نگرانی باور وکړه په دې دومره لوی جهان کې تمه خوخی بس هم تر باندې نگرانی جار دې شمال